هغه جان حبيبه هغه ستا خبره چرته لاړې؟ اتا چې الف خان شرپو پسې کولې چې الف خان شرپو غل دی، الف خان شرپو داسې دی، الف خان شرپو داسې دی، اتا چې دا خبرې کولې نا خبره دې چرته لاړې؟ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ مرګرو، نننې زما دا ویډیو چې دا کنا دا صرف صرف دو کسان په باره کې، د الف خان شرپو او جان حبيب په باره کې. او جان حبيب چې دغه گرفتار شو پرون، جان حبيب خو ډېر ویل چې ما سره ډېر ثبوتونه دي، جان حبيب خو ډېر ویل چې ما سره چې دی کنه ټول ثبوتونه دي چې د الف خان شرپو چې دی کنه دا وی غل دی، الف خان شرپو چې دی خلکو نه پیسو والا، الف خان شرپو چې دی دا وکړو، الف خان شرپو دا وکړو، الف خان شرپو چې دی کروڑونه روپۍ والی، الف خان شرپو اربونه روپۍ والی، دا دی کوله خبره. دا جان حبيب ار ټیم باندې لایو راغلی به مخامخ کیمرې ته، نو اوس هغه الف خان شرپو چې دی کنه هغه وګټل، هغه کیسې وګټو او څه ثابت نه کړه. جان حبيب، جان حبيب چې دی پخپل یو غل راووتو، جان حبيب یو خبره چې دغه ثابت نه کړه. دا الف خان شرپو چې الف خان شرپو چا نه پیسہ خوړلې دا، الف خان شرپو چې پیسہ خوړلې دا اوسره ثبوت نشته، الف خان شرپو چې دی غریبانانو مسکینانو یتیمانو تور سره وي پیسہ یې خوړله. دا خبره وار ټیم را روانه به، وار ټیم را روانه به، کله به لایو راغی، کله به سو، کله به سو. جان حبيب نو اوس پخپله جان حبيب چې دی هغه تاڼه کې دن نه دی، تصویر خو تمبل به تاسو لیدلی. نو دا تشې خبرې وې ځان مشهور کېدو دپاره چې دی کنه دا جان حبيب پته نشته کم کم غولې وخوړل. او زمونږ پښتانه چې کم دي کنه نو هغه داسې کوي چې والله خبره غور نه کوي، فکر نه کوي، بس اسې بس هغه کوي چې یار چې چا خبره سوکړه وایي دا سړی صحیح دی. مرګرو خبره دا ده چې کله خبره نو خبره سوچ سمجھ باندې ګورئ، غور فکر باندې ګورئ چې هغه خبره واقعي رښتیا ده. یو پر وګورئ، بل چم وګورئ، بل چم. ولې دا سوشل میډیا چې دی کنه دې کې ډېر دروغ هم چلیږي لګیا دي. نو خبره دا ده چې الف خان شرپو یو فاؤنډیشن چلی لګی دی هغه غریبانانو مدد تپاره دی، یتیمان او مسافر رونه چې زمونږ چې کم پیسې را لیږي نو هغه ذهن ځي لګیا دا نو مسافر څه نه پاگلانه چې دا پیسې را لیږي. هغه دې ګوري هغه درد دي چې کوم هغه ویډیو چې جوړی الف خان شرپو کنه هغه یو درد دي. نو هغه درد چې دی کنه هغه خلکو ته معلومیږي هغه مسافر رونه دغه پیسې را لیږي. نو مرګرو خبره دا ده چې الف خان شرپو یو نر انسان دی. الف خان شرپو فاؤنډیشن چې دی کنه هغه غریبانو مسکینانو او یتیمانو مدد تپاره دی. او دا جان حبيب چې دی کنه دی ډېرې ډېرې کنځلې وکړې، ډېرې ډېرې خبرې وکړې، لیکن الف خان شرپو چې وویل چې زه خپل ادارو او پولیسو او وکیل او عدالت او دې ټولو باندې مال بروسه ده، زه جنگ جګړه نه کوم جان حبيب سره. تمام دا چې کومه کیسې دا خبره دا به عدالت حل کوي، دا به چې دی جج به فیصله کوي چې زه غل یم یا صحیح یم. ثبوت چې دې صحیح جان حبيب دا دې راولي اور ما دې ثابت کی غل، لیکن ثابت نه کو پخپل جیل کې شاته لاړو. ولې چې دې زمونږه فیه پسې ډېرې کنزلې کړې، فوج پسې زما چې دې دې جان حبيب چې دې کنه ډېرې کنزلې کړې چې فیه له چې دې را جنې کې نه سپلای کوي الف خان شرپو یادو. نو مرګور خبردار ټوله ثابته خبره ثابته دا شو چې جان حبيب ډېر غټ دروغجن او هغه جیل کې دې دن نه دی اوسو. نو مرګور دا ویډیو ډېر ډېر شیر کړئ.